د سوات ماټي سره تعلق لرونکي تیز ترین فاسټ بولر احسان الله قسمت اچانک بدل شو. په کرکټر احسان الله باندې ناڅاپي ډالرو باران وشو. احسان الله د انګلند په مشهور کرکټ لیگ دی 100 لیگ کې په ډېر ګران قیمت باندې خرڅ شو. احسان الله په څومره روپو باندې خرڅ شوی چې تاسو واورئ نو تاسو به هم حیران شئ. د انګلند پر 100 لیگ کې لږ پاکستانی لوبغاړي اغستل شوی دی، خو احسان الله په خوش قسمت لوبغاړو کې شامل دی چې په دې لیگ کې اغستل شوی دی. د انګلند پر 100 لیگ کې څلور پاکستانی لوبغاړي اغستل شوی دي چې په دې کې شاهین افریدی، حارس روف، شاداب خان او احسان الله شامل دي. د انګلند پر 100 لیگ کې شاهین افریدی په ډېر ګران قیمت باندې اغستل شوی دی. شاهین افریدی په 1,00,000 پاونډ باندې اغستل شوی دی چې له دې نه تقریبا پاکستانی 3 کروڑ او 1,00,000 روپۍ جوړیږي، یعنی 3,47,00,000 روپۍ. شاهین افریدی او شاداب خان په یو کټګری کې اغستل شوی دي. شاداب خان هم په 1,00,000 پاؤنڈ باندې اغستل شوی دی چې پاکستانی 3,47,00,000 روپۍ جوړیږي. دین علاوه د انګلند پر 100 لیگ کې حارس روف په 65,000 پاؤنډ باندې اغستل شوی دی چې له دې نه پاکستانی 2,80,000 روپۍ جوړیږي. او احسان الله د انګلند پر 100 لیگ کې په 40,000 پاؤنډ باندې اغستل شوی دی چې له دې نه 1,08,00,000 پاکستانی روپۍ جوړیږي، یعنی 1,38,00,000 روپۍ. د سوات ماټي د یوې غریبې کورنۍ سره تعلق لرونکي احسان الله را سفر یقیناً ډېر زیات غیر یقیني دی او د نه منلو دی، ځکه چې اول له پی ایس ایل رنګینو ته سفر، بیا له پاکستان ټیم یعنی انټرنیشنل کرکټ ته سفر، او اوس ماشاءالله د انګلند په یو مشهور لیگ کې واغستل شو. تاسو به اکثر د احسان الله را ویډیوګانې کتلي وي چې یو ډېر ساده انسان دی او زما پرې ساده والی باندې ډېر زیات خوښیږي. او بل په احسان الله کې دا شعر چې د نورو لوبغاړو په شان غرور او تکبر پکې نشته، نو انشاءالله پر روان وخت کې به نور هم کامیابیږي. پر روان وخت کې احسان الله ته نور هم کامیابي غواړو چې خپل کرکټ دا سفر داسې جاري وساتي. که تاسو هم د کرکټ مینوالي او په پښتو ژبه کې د کرکټ معلومات خوښوئ، نو زموږ یوټیوب چینل او پیج فالو کول مه هېروئ. دا ویډیو ضروري د نورو خلکو سره شیر کړئ. انشاءالله بل ویډیو کې ملاویږو. د الله په امان. ترخه محسوسوم او دا پلیئر اف دا ټورنمنٹ نو دې ټول سزله به لرم پاکستانی پلیئرانو سره. نو انګریزان چې د فکر د زما تعلق چې د سوات مټي سره د ارکوټ سره چې الته ګراوند راوند نشتا ټولې ګټي دی او غرونه دی او دا کرکټ لا مطلب موږ غوري ته یو ګنټه سفر دی دي نه زبا کرای ګاډ کتلم ریګولر روزانه بتلم اول ته ما پریکټس کوم.